سلامونه د شرق تلویزیون قدرمن لیدونکو پام راګرځوم د افغانستان سیمه او نړۍ تازه خبرونو ته خو په پیل کې د سو مهمو خبرونو سر ټکی د اسلامي امارات د بریا درې میکلیزه سهیل شاهین وای اسلامي امارات په زیاتو قربانیو سره افغانستان کې امریکا او متحدین مات کړل او اسلامي نظام یو ځل بیا واکمن کړ. د ټولګټو چارو وزارت یو کلنې لاسته راوړنې مسؤلین وایي تیر کال د اوسپنیزې کرښې له څلورو بندرونو شاوخوا 1.4 میلیونه میټریک ټنه انتقالات ترسره شوي. د سالنګ لویه لار ټولګټو چارو وزارت وایي یاد لویه لار یو ځل بیا د باروړونکو موټرو پر مخ تړل کیږي. هیواد کې د دوو الوتکو ترمیمیدل د ملي دفاع وزارت له لورې دوه ترمیم شوي چولکو د یاد وزارت د سرپرست په شتون کې بریالۍ الوتنه وکړه. بایډن وایي ډونالډ ټرمپ د امریکا دیموکراسۍ ته یو ګواښ دی. اوس هم بشپړو خبرونو ته مو زه سریا سروري هرکلی کوم. د اسلامي امارات د بریا درېمې کلیزې په تړاو محمد سهیل شاهین وایي چې اسلامي امارات په زیاتو قربانیو سره افغانستان کې امریکا او متحدین مات کړل او اسلامي نظام یو ځل بیا واکمن کړ. قطر کې د اسلامي امارات د سیاسي دفتر رئیس شاهین زیاتوي چې د دوهې د خبرو پر مهال د جمهوریت پلاوي مشخصه اجنډا نه درلوده، له همدې کبله یې هم د جګړې په ډګر او هم د خبرو په میز ماتې وخوړه. نوموړي د هیواد له وګړو غوښتې تر څو د ترلاسه شوې ازادۍ په قدر ځانونه پوه کړي او بیا د افغانانو له دښمنانو دوکه او فریب ونه خوري. د 2001 کال د اکتوبر په میاشت کې کله چې امریکایانو په افغانستان باندې یرغل وکړ، په هغه وخت کې ډیرو ته د افغانستان د اسلامي امارات بیا برای ناممکن ښکارېده، خو په هغه وخت کې د ما باور و چې انشاءالله تعالی د الله تعالی په نصرت او د اسلامي امارات تر مشرۍ لاندې د افغانستان د اسلامي امارات مجاهدین او د افغانستان مسلمان او مجاهد ولس به په خپلو قربانیو او جهادي هلو ځلو سره برای ترلاسه کوي او امریکان به زموږ له ګران هیواد نه پښې سپکوي او د ماتې سره به مخامخ کیږي. کله چې اشغالګر افغانستان ته راغلل او دلته یې مختلفې ستراتیژیګانې په کار واچولې، عسکري، اقتصادي، تبلیغاتي، خو ټولې له ناکامۍ سره مخ شوې. هماغه و چې د یو اروپایي هیواد په ذریعه اسلامي امارات سره په 2001 کال کې تماس ونیو او غوښتنه یې وکړه چې د افغانستان مسله د خبرو اترو له لارې او د مذاکراتو له لارې حل کړي. په لومړي سر کې مذاکرات سری وو، خو د امریکې د پخواني ولسمشر ټرمپ په وخت کې مذاکرات علني شول. د هغه په نتیجه کې د دوحې توافقنامه رامنځته شوه. البته دا د یادولو وړ ده چې له ابتدا نه د موږ هدف دوه مهم ټکي وو چې یو د اشغال خاتمه، د هیواد خپلواکي، او دوهم په افغانستان کې اسلامي نظام قایمول چې لله الحمد هغه دواړه. مسولین وای پنشیر کې د هیواد د خپلواکۍ ورځ د شاندار مراسمو په ترڅ کې ولمانځل شوه. د دغه ولایت والی له خلکو وغوښتل چې د خپل نظام تر شا ودرېږي او له دغه فرصته ګټه پورته کړي. په دې اړه جوړه شوې غونډه کې د مسولینو او دینی عالمانو ویناوې پر اخوت، یووالی او د نظام پر ټینګښت او د ازادۍ په ارزښت ورټولې وې چې د غونډې د ګډونوالو له لورې د تکبیر په نارو بدرګه کېدلې. په
پنجشیر کې د هیواد د خپلواکۍ ورځ د شاندار مراسمو په ترڅ کې ونمانځل شوه. یاده غونډه د دې ولایت په مقام کې جوړه شوې چې پکې د پنجشیر د والی ملکي او نظامي مسؤلینو، ځایي علماو، له مرکز او نور ولایتونو څخه راغلو مسؤلینو او د دې ولایت ځوانانو، د ښوونځیو زده کوونکو او د پوهنتون زده کړیالانو ګډون کړی و. د پنجشیر والی د ازادۍ پر ارزښت او په تیرو 15 لسیزو کې د هیواد د ولسونو پر ستونزو او کړاوونو خبرې وکړې. هغه په هیواد کې د اسلامي امارت 3 کلنو لاسته راوړنو ته هم اشاره وکړه او د اسلامي امارت د ژمنتیای د ولسونو په برخه کې د پام وړ وګڼله. اگر ما وحدت خود را، یک پارچگی خود را و هم نوایی و هم بستگی خود را حفظ کردیم و به دنیای کفر نشان دادیم که ما یک ملت هستیم، ما پیروان یک پیغمبر هستیم، رب ما یکی است، قبله ما یکی است، قرآن ما یکی است، کلمه ما یکی است و ما پیروان یک پیغمبر هستیم، دنیای کفر با ارادت افغانها و با شهامت افغانها و با غیرت افغانها سابق هم تسلیم بودن و آل هم تسلیم هستند. نوموړي له خلکو وغوښتل چې د خپل نظام تر شا ودرېږي او له دغه فرصته ګټه پورته کړي. نظام اسلامي ما شهید و یتیم و بیوه و قربانی داده بدیم و ارمان همه شهدای افغانستان، ارمان همه جهادهای افغانستان، ارمان همه ملت افغانستان استقلال کشور، آزادی مطلق و تحکیم شریعت بود. الله رب العزت این نعمت بزرگ را برای افغانها بعد از 20 سال مسلسل مبارزه برشان به قسم یک تحفه و یک نعمت داد. په غونډه کې د مسؤلینو او دیني عالمانو ویناوې پر اخوت، یووالی او د نظام پر ټینګښت او د ازادۍ پر ارزښت ورټولې وې چې د غونډې د ګډونوالو له لورې د تکبیر په نارو بدرګه کېدې. دلته بېلابېلې ترانې او نظمونه هم د غونډې ګډونوالو ته وړاندې شول. آیا بعد از 24 اسف در سال 14 تا به امروز آیا دیگه احساس کردی که ما انشد در کدام بانک خوابم؟ فلیعبدوا رب هذا البيت، سجده شکر به اون رب بگذاریم که الله خوف وحشت و ظلم امریکایی را به برکت خون شهدا اصل ما برداشت. اگر وحدت یک پارچگی خود را حفظ کردیم، اگر یک پارچه یک ټوټه شدیم، دیگه دشمن سرمان فرو زده نمیتونه. اونمو اقبال میگه آبادی متخانه زویرانی ماست، جمعیت کفر از پریشانی ماست. امروز که اتحاد جماهیر شوروی و اتحاد امریکا پس برده زنده میشن، خب متحد است جمعیت کفر از پریشانی ماست. اسلام در ذات خود ندارد حیبی هر آنچه است در مسلمانی ماست. ای بیاین این نعمت شکر باور کو دی 20 سال و 25 سال و 40 سال آرمان بود این تو روز بیایی که من وطن خود برو استقبال شد کسی روی مورو نگیرم. سپیران دی برارو سپین قطار دی ستارو، سپین قطار دی ستارو بدرگار سارا وقت پرور شد تکبیرو نارای تکبیر حل. د پنجشیر ولایتي اداره وایي سږ کال یې د هیواد د ازادۍ او اسلامي امارت د بریا ورځې ته د پخوا په پرتله خلکو زیات تدابیر نیولي دي. د افغانستان د ټولګټو چارو وزارت وایي په 1402 مالي کال کې د اوسپنیزې کرښې له څلورو بندرونو شاوخوا 1.4 میلیونه میټریک ټنه انتقالات ترسره شوي دي. د وزارت چرواکي وایي د کابل کندهار لویه لاره چې تیر کال د اساسي بیارغونې په موخه په اوو برخو ویشل شوې وه، څه کال د لا چټک کاري بهیر په موخه په 14 برخو ویشل شوې چې دا مهال کاري بهیر په چټکۍ سره دوام لري. سرچینې زیاته کړې چې دغه وزارت په تیر یوه کال کې د څارنې او ساتنې اړوند 438 پروژې چارې بشپړې کړې چې د دغو پروژو د تطبیق په بهیر کې څه باندې 15,000 کسانو ته په مستقیم او 10,000 نورو ته په غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې وه. د
د ټولګټو وزارت مسولین وایي چې دغه وزارت په بیلابیلو برخو کې د هیواد د لویو لارو او سړکونو د اساسي ترمیم او بیا رغونې کار پیل کړی چې په 1402 ماري کال کې د شاوخوا زر کیلومتره سړکونو د بیا رغونې لویې پروژې قرارداد شوي دي. غټه پروژه موږ تاسو چې بله لرو هغه د سالنګونو جوړول دي چې د جبل سراج نه تر دوشي پورې دا اتیا کیلومتره مسافه ده چې د دې جوړول هم تیر کال شروع شوي دي چې یو اندازه کار چې په شمول د خپله د سالنګ د مابین جوړول وو او ورسره هلته شپاړسمه ګالري جوړول وو او یو څه د خنجانو د پلن اخوا ته سرک وو دا تیر کال وشو او سږ کال به هم په همدا درې ځایو کې کار پرې باندې کیږي. مسؤولین وایي د کابل کندهار لویه لاره چې تیر کال د اساسي بیا رغونې په موخه په اوو برخو ویشل شوې وه سږ کال د لا چټک کاري بهیر په موخه په دیارلس برخو ویشل شوې چې دا مهال یې کاري بهیر په چټکۍ سره دوام لري. چارواکي زیاتوي پر دې لویه لاره د څه باندې 1200 پلګوټو او 340 لویو پلونو د ترمیم او بیا رغونې کار هم شامل دی. هغه سرکونه چې لوی سرکونه دی لوی لارې دی د هغو په جمله کې یو د کابل کندهار سرک دی چې هغه تیر کال موږ په اوو حصو تقسیم کړی و خو سږ کال مو چې کله وکتل چې د بعضې حصې غټې وې هغه قراردادي شرکتونو نه شوای کولی چې د کال تر پایه پورې تکمیل کا نو موږ هغه حصې زیاتې کړې ورته اوس په دیارلسو حصو تقسیم کړی او ټولو شرکتونو دا تعهد را کړی دی چې د کال تر پایه یعنی توغو چې موسم یخ کیږي او کار درېږي تر هغه وخته باید دی خپلې ټولې پروژې تکمیل کا. د ټولګټو وزارت د تخنیکي معین په خبره چې په تیر مالی کال کې د ساتنې او څارنې اړوند 109 پروژو چارې پیل کړي چې د 15 پروژو کار بشپړ شوی او د پاتې 24 پروژو کار جریان لري چې د شاوخوا 1200 کیلومتره اسفالټي سړک د ترمیم او دغګیری کاری هم بشپړ شوی دی. د فوایدامې وزارت د جوړو شوو سرکونو د حفاظت مسؤلیت په غاړه لري چې د هغو حفظ و مراقبت وکړي چې په هغو درشل کې هم تقریبا 109 پروژې موږ لرلې چې هغه تقریبا 15 پروژې چې دي هغه ټولې تکمیل شوي دي 24 پروژې اوس فلحاله تر کار لاندې دي. چارواکو ویل دغه وزارت په تیر یوه کال کې د څارنې او ساتنې اړوند 468 پروژو چارې بشپړې کړې چې د دغو پروژو د تطبیق په بهیر کې څه باندې 15,000 کسانو ته په مستقیم او 10,000 نورو ته په غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابر شوې وه. چون سرک داسې یو پروژه ده چې هغه دفتن نشي شروع کېدی مخکې د مخکې نه څه مراحل لري یعنی اول دغه نه باید دا وی چې د سرک بودیجه منظور شي د بودیجه د منظورۍ نه ورسته د هغه سرک سروې کیدای شي بیا ډیزاین کیدای شي ورسته بیا مراحل تدارکاتی وي او ورسته بیا پروژه عملا شروع کیږي. نو په دې خاطر بعض هیوادوال کیدای شي په دې مورد باندې د فوایدامی وزارت نه څه ګیله ولري نو دغه د وضاحت کولو په خاطر باندې دا وایم چې و پروژه چې منظور شي هغه ممکنه نه ده چې په هغه مغه میاشت کې د دستي شروع هم شي ځکه دغه مراحل ضرور وي سروې ونه شي ډیزاین ونه شي تدارکات مراحل پوره نه شي نو امکان نه لري چې شروع شي. طبعا بعضې هیوادوال په دې باندې ګیلمن شوي وي چې موږ د دغه پروژې منظوري شوې ده د اولې تر اوسه کار شروع نه شو. سرچینی زیاته کړې چې په 1402 مالي کال کې د اوسپنیزې کرښې له څلورو بندرونو حیراتان اقینې تورغونډۍ او خواف هرات للارې شاوخوا 1.4 میلیونه میټریک ټنه انتقالات ترسره شوي په داسې حال کې چې په 1401 مالي کال کې د یادو کرښو للارې شاوخوا 6.4 میلیون میټریک ټنه انتقالات ترسره شوي وو. د اوسپنیزه کرښې یا خط اهم چې ورته وایي دغو په رابطه باندې هم په مختلفو بنادرو کې کارونه روان دي چې حیرتان مزار شریف دی او تورغونډۍ هرات دی اقینه اندخوی خواب هرات په دې ټولو برخو کې هم د پټلۍ د جوړولو کار روان دی او هم هلته انتقالات روان دي.
هیره دی نوی چه ده طول پلازه پا بدل که ده کابل جلال آباد ده دویم لین سرک رغوانه د کان په بدل کې له خصوصي سکتور سره د هرات چشت شریف د دویم لاټ د 10 کیلومتر سړک قرارداد د کان په بدل کې له خصوصي سکتور سره د افغانستان حلقوي سړک د دریم څلورم او پنځم لاټ د 155 کیلومتر سړک قرارداد د ټول پلازې په بدل کې د کابل غزنی د دویم لین سړک رغول او د زینلوی لارو د تفصیلی ډیزاین بشپړول د ټول ګټو وزارت د روان مالیکال مهم پلانونه دي. ټولګټ وزارت وایي د سالنګ لویې لار د وږې میاشتې له لومړۍ نیټې د کانکریټ اچونې له امله د باروډونکو او لویو مسافروډونکو موټرو پر مخ تړل کیږي او کوچني موټر کولی شي چې پر فرعي لار تګ راتګ وکړي. د دغه وزارت د مسؤلینو په خبره دوی هڅه کوي چې هیوادوالو ته د اسانتیاو رامنځته کولو لپاره سړکونه ورغوي، جوړ او ترمیم کړي. هغوی له موټر چلوونکو او مسافرو غواړي چې حوصله وکړي. د افغانستان د ټولګټو وزارت وایي د سالنګ لویې لار د وږې میاشتې له لومړۍ نیټې د کانکریټ اچونې له امله د باروډونکو او لویو مسافروډونکو موټرو پر مخ تړل کیږي او کوچني موټر کولی شي پر فرعي لاره تګ راتګ وکړي. د دغه وزارت ویان محمد اشرف حق شناس په یو ویډیو کلیپ کې وایي یاد لار به د چارو تر بشپړېدو تړلې وي. ویان وایي کوچني مسافروډونکي موټر کولی شي له دغې فرعي لارې چې د دغه وزارت لخوا جوړه شوې استفاده وکړي. وزارت فواید عامه کار باقی مانده بازسازی اساسی شورای سالنگ ها را در سه بخش آغاز نموده است و عملا جریان دارد که در روزهای نزدیک کار کانکریت ریزی آن آغاز خواهد شد. به منظور سرعت بخشیدن کار و تنظیم بهتر رفت آمد وسایط ترانسپورتی، شورای سالنگ ها از اول ماه سنبله سال 1403 هجری شمسی بروی وسایط باربری و مسافربری کلان مانند 303، 404 و 580 مسدود می‌گردد. نوموړی وایي ټولګټو وزارت هڅه کوي چې هیوادوالو ته د اسانتیاو رامنځته کولو لپاره سړکونه ورغوي، جوړ او ترمیم کړي. وزارت فواید عامه از رانندگان و وسایط باربری و مسافربری کلان مانند 303، 404 و 580 تقاضا می نماید که لا تکمیل شدن کار این پروژه از این شهرا رفت آمد ننمایند. د وزارت ویان له موټر چلوونکو او مسافر غواړي چې حوصله وکړي. وزارت فواید عامه از تمام هموطنان عزیز و دریوران محترم تقاضا می نماید که از حوصله مندی کار بگیرند. همچنان وزارت فواید عامه تلاش می نماید تا با اعمار و ترمیم شاراهای کشور سهولت های ترانسپورتی را به هموطنان عزیز ما و دریوران محترم فراهم نماید. د سالنګ لویې لار د هیواد یو مهمه لار ده چې د شمال او شمال ختیځ دولس ولایتونه له کابل سره نښلوي. اوس هم لنډ خبرونه. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخونله یو شمیر ایرانی پانګوالو سره وکتل. له اقتصادي معاونیت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي د دغه لیدنې پر مهال ایرانی پانګوالو په افغانستان کې د اوسپنې کانونو استخراج او پروسس، د لمریزې برېښنا د تولید، د سړک او ریل پټلۍ شبکو غځولو، د معیاري صنعتي فابریکو رامنځته کولو او همداراز د دواړو هیوادونو ترمنځ د ځانګړي صنعتي ساحې جوړولو په برخه کې پانګونې ته لیوالتیا وښوده. خبر پانه کې د ایرانی پانګوالو له قوله راغلي چې افغانستان د پانګونې لپاره په یو مناسب هیواد بدل شوی او دوی چمتو دي څو په یادو برخو کې پانګونه ترسره، خپلې تجربې شریکې او د ظرفیت لوړولو په موخه افغانانو ته په خپل هیواد کې د روزنې زمینه برابره کړي. اقتصادي مرستیال افغانستان کې په بیلابیلو سکتورونو کې پانګونې ته د ایرانی پانګوالو د لیوالتیا هرکلی وکړ او دوی ته یې په یادو برخو کې د اسلامي امارت له لورې د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړ. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ننګرهار د هډې فارم یو شمېر مشرانو او متنفذینو سره وکتل. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په صفیدار ماڼۍ کې د ننګرهار ولایت د هډې فارم سیمې له یو شمېر مشرانو او متنفذینو سره لیدنه وکړه. ارګ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې راغلو مشرانو ویل په کمه موده کې د اسلامي عمارت لویې لاسته راوړنې د ستایلو وړ دي او په بشپړ ډول د نظام د کورنۍ او بهرني سیاست ملاتړ کوي. د کانال ریاست اړوند لومړی فارم سپینګیری چې ډېرې پکې د کانال ریاست متقاعد مامورین او کارګر وو، د کانال ریاست لخوا د کورونو د تخلیه ستونزه چې په خپل شخصي لګښت په ډېره ابتدایي بڼه جوړ کړي او اوس د کانال ریاست یې د تخلیه غوښتنه کوي شریک کړه. یادو سپینګیرو د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال څخه غوښتنه وکړه چې متقاعد مامورین او کارګر ډېر ناچاره دي او نشي کولی چې کورونه په کرایه ونیسي،
ځکه د تقاعد حقوق یې ځنډول شوي او کاري فرصتونه هم کم دي. له یاد مقام څخه یې کانال ریاست د پالیسۍ له مخې چې ځمکې په اجاره ورکوي د قانون سره سم د اجارې غوښتنه وکړه او تر څنګ یې خپلې نورې ستونزې او وړاندیزونه هم د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره شریک کړل. سیاسي مرستیال په ډیره سړه سینه د قومي مشرانو ستونزې واورېدې او زیاتې کړه په افغانستان کې اوس اسلامي نظام واکمن دی او موږ د ولس خادمان یو. ورغلو قومي مشرانو ته یې د ستونزې د هواري ډاډ ورکړ. سیاسي مرستیال په خپلو خبرو کې زیاته کړه افغانستان وروسته له ډیرو کړاوونو او تکلیفونو د آرام سا اخیستې ده چې باید ټول افغانان یې د آبادۍ لپاره سره یو موټی شو. نوموړي همداراز وویل افغانستان د ټولو افغانانو شریک کور دی، امنیت تامین دی، هر افغان ته خپل حق وررسیږي او په ډیرو کمو امکاناتو د بیارغونې او آبادۍ لوی کارونه شوي دي. خبر پاڼه زیاتوي چې مولوي عبدالکبیر د ولسونو مشورې اړینې وبللې او ټینګار یې وکړ چې د اسلامي امارت دروازې تل د ولسونو پر مخ خلاصې دي. د ننګرهار مرستیال والي سره په لیدنه کې د دې ولایت د پچراګام ولسوالۍ قومي مخورو ویلي د دوو کورنیو ترمنځ د ځمکې پر سر دوه کلنه دښمني چې له امله یې یو تن وژل شوی او بل ټپي شوی و روغه جوړه وشوه. قومي مخورو وویل چې دغه روغه جوړه یې د ولایت مقام په لارښوونو وکړه او په راتلونکي کې به په یاد ولسوالۍ کې نورې دا ډول دښمنۍ هم ختمې کړي. د ولایت مرستیال بیا وایي چې په ټولو ولسوالیو کې یې مسؤلینو، قومي مخورو او دیني عالمانو ته دنده ورکړې تر څو خپل منځي شخړې ختمې او د کورنیو ترمنځ روغه جوړه وکړي چې دا بهیر ډیر ښه روان دی او تر اوسه د لسګونو کورنیو ترمنځ سوله شوې ده. د افغانستان بانک وایي د سه شنبې په ورځ د داوطلبۍ له لارې تر 15 میلیون امریکایي ډالرو پورې د لیلام په ډول پلوري. دغه بانک په یوه خپره کړې خبر پاڼه کې له سوداګریزو بانکونو او د صرافۍ او د پولي خدمتونو له شرکتونو څخه چې په شرایطو برابر وي غوښتنه کړې سو په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. خبر پاڼه وایي د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي سو خپل حسابونه د لیلام د ورځې تر پایه پورې تصفیه کړي. سرچینې زیاته کړې چې د اسارو د لیلام په داوطلبۍ کې د معاملاتو قسمي تصفیې ته اجازه نه ورکول کیږي. د داوطلبۍ ګټونکي اړ دي چې د خپل ذمت د قیمت پیسې په یو ځل په نغدي ډول په ټاکلې موده کې د افغانستان بانک ته وسپاري. د عامې روغتیا وزارت د روغتیایي خدمتونو وړاندې کولو مرستیال په مرکز کابل کې د محمد علي جناح تخصصي او ثالثي روغتون له خدمتونو لیدنه ترسره کړه. دغه وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې په دې لیدنه کې مولوي عبدالولي حقاني د یاد روغتون له بېلابېلو روغتیایي څانګو او بستر ناروغانو څخه د نږدې لیدنې سربیره د روغتیایي کارکوونکو او ټریني ډاکټرانو سره هم ولیدل. نوموړي د روغتیایي کارکوونکو او تخصصي برنامې د ټریني ډاکټرانو ستونزې او وړاندیزونه واورېدل او د یاد روغتون مسؤلینو ته یې سپارښتنه وکړه تر څو د هغوی د ستونزو حل لپاره لازم اقدامات ترسره کړي. سربیره پر دې په دغه روغتون کې د اوبو په برخه کې ستونزې وارزول شوې او د حل په موخه یې اړوند شرکت مسؤلینو ته سپارښتنه وشوه چې د نوي سا کیندلو په برخه کې لازم اقدامات ترسره کړي. د اوبو او انرژي وزارت وایي د پکتیکا ولایت په سرحوزه ولسوالۍ کې د غازوبي چک ډیم د 2,909,600.5 افغانیو په ارزښت ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. دغه وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره وایي نوموړی چک ډیم د 1.5 متره په اوږدوالي او د 6.2 متره په لوړوالي جوړ شوی چې د 3,500 متره مکعب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري. سرچینې زیاته کړې چې د نوموړي چک ډیم چارې د اوبو او انرژي وزارت له پراختیایي بودیجې څخه د پکتیکا د ګوملي سیندیزي فرعي حوزې تر څارنې لاندې پر مخ وړل کېدي. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد د ترمیم شویو چولکو د الوتنې په مراسمو کې ګډون وکړ. د یاد وزارت اړوند د هوایي ځواک له لورې یو بال وایدو لسلوتکه په هوایي ځواک کې د تخنیکي او مسلکي انجینرانو له لورې ترمیم شوه. وزارت وایي یاد الوتکه چې د پیلوټانو د نشتون له امله ولاړه وه خو د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد پښتون کې په بریالیتوب سره د مسلکي پیلوټانو پر مټې الوتنه ترسره کړه. په ورته وخت کې یو ام ډي 1500 هليکوپټر چې د تخنیکي او مسلکي انجینرانو له لورې څو میاشتې د ترمیم چارې روانې وې هم په بریالیتوب سره الوتنه ترسره کړه. څنګه چې تاسو ته معلومه ده دغه ام ډي تیاره چې امریکایي ټیپ تیاره ده د څو
میاشتو فجریان کې چې مر کنده کې انجینری په حال زل باندې دا تیاره ترمیم سول او غټي اخستنه ته شمدو سول دا تیاره د تیر جمهوریت د سقوط په وخت کې دا غوی له خاص خوران سوي وي چې اوس الحمدلله هوایي ځواک وکول سوي چې دا تیاره فعال کی او خپل خدمت ته آماده سي دا یم دي تیاره مر در شل فورې فعال لرو او نور هم در کار لاندې دي وحدات و کمال کما تیاره سی تاسی وینه وای دولس یا ینکی شویل سی الحمدلله زموږ دی هوایی ځواک په دغه کې ډیره بهترینه تیاره ده سی له د پتح رادی خواته اول ځل ده یعنی تقریبا څلور کال او یو میاشت کېږي چې دغه تیاری پرواز نه وکړی سی د کمې عارضې او د پیلوټانو د نشتون له وجې ولاړه وه اوس ولله الحمد دا ټول څه آماده سوي دي چې پرون اپلوډ سوی ده او انشاءالله تعالی نن به که د الله رضا او موږ پرواز ورکو د الله په نصرت او انشاءالله تعالی د هوایي ځواک لپاره په ترانسپورتي چارو کې دا بهترینه تیاره ده. اوس هم بهرني خبرونه. Maintaining this democracy, but I thought it was important because although I, it's a great honor being president, I think I'm an د امریکا ولسمشر جو بایدن 2023 کال ولسمشری ټاکنو ته کاندیداتوري تر تیریدو وروسته په خپله لومړۍ ټلویزیونی مرکه کې خبرداری ورکړ چې د جمهوري غوښتونکو نوماند ډونالډ ټرمپ د په خبره د امریکا امنیت یو وسلي ګواښ دی. بایدن د سی بی ایس نیوز سره په مرکه کې وویل چې موږ د نړۍ په تاریخ کې داسې یو موقعیت کې یو چې دیموکراسي کلي ده، خو ټرمپ د دې دیموکراسۍ لپاره د په خبره یو لوی ګواښ دی. بایدن د ډونالډ ټرمپ په وړاندې په مناظره کې د کمزوري ګډون په خاطر تر نیوکو لاندې و او بالاخره د کاندیداتوري هم لاس په سر شو. Was sung in Germany in the 30s, and when her daughter was killed, the press went to حماس ویلی په غزه کې د اوربند لپاره خبرې باید د امریکا د ولسمشر جو بایدن د پخواني پلان له مخې ترسره شي او د خبرو نوې پړاو له کبله باید اسرائیل ته د نورو بریدونو لپاره وخت ورنه کړل شي. حماس ویلی منځګړي هیوادونه باید پر اسرائیلو باندې فشار راوړي چې دغه پلان عملي کړي. د اوربند په تړاو خبرې تېره اونۍ وروسته له هغې پای ته ورسېدې چې د امریکا ولسمشر جو بایدن د خبرو اترو لپاره نوي شرطونه وړاندې کړل. تېره اونۍ منځګړو هیوادونو ویلو چې د اوربند په تړاو خبرې باید د اګست میاشتې په 15 نېټه په دوحه او یا هم قاهره کې ترسره شي. د فرانسې پلازمېنې پاریس کې 2023 کال نړیوال اولمپیک لوبې پرتمینو مراسمو په رسمي توګه پای ته ورسېدې. په دې اولمپیک لوبو کې د سبا نه 200 هیوادونو لوبغاړو په 2 برخو کې د 309 مډالونو د ګټلو لپاره سیالي وکړه. د دغه 2 سیالیو په پای کې امریکا د سرو زر د سلویښتو او په ټوله کې د 106 مډالونو په ګټلو سره لومړی ځای خپل کړ. د پای په مراسمو کې د اولمپیک بیرغ د امریکا د لاس انجلس ښاروال ته وسپارل شو چې ښار به په 2023 کال کې د روان اولمپیک لوبو کوربه وي. او دا هم ورزشی خبرونه. نیوزیلند کرکټ بورډ اعلان کړی چې دغه هیواد د راتلونکي سپتمبر میاشت کې له افغانستان سره یو ټیسټ سیالي لري چې تازه د خپلو لوبغاړو نوملړ هم اعلان کړی دی. په پام کې ده چې دغه سیالي د هند په نویډا کې د سپتمبر میاشتې په 9 پیل او تر 13 دوام وکړي. دا لومړی ځل دی چې افغانستان له نیوزیلند سره ټیسټ لوبه کوي. بند امیر لوبډلې د شپږیزه لیګ په لومړۍ لوبه کې سپین غر پړانګانو ته ماتې ورکړه او لومړۍ بریا یې په خپل نوم کړه. د افغانستان شپږیزه کرکټ لیګ نهم پړاو سیالیو په لومړۍ لوبه کې دوشنبه بند امیر لوبډلې سپین غر ته د 19 منډو په توپیر ماته ورکړه. په دې لوبه کې بند امیر لپاره په توپ وهنه کې صدیق اتل 9.6 منډې جوړې کړې او په توپ اچونه کې بیا علی محمد غزنفر او امیر حمزه هوتک 3 ویکټې واخیستې. د لوبې غوره لوبغاړی بیا علی محمد غزنفر شو چې په څلور اورونو کې 11 منډې ورکړې او 3 ویکټې واخیستی. یقینا وکټه سیوا ډیر سپین نه کېدو خو ډیر معمولی کېدو، نو هغه اوس ما کوم پلانینګ و دې وکټې مطابق باندې او وکټ باندې ما میچونه کتلی و مخکې، نو هغه پلانینګ سره مخکې لاړم او ریزلټ یې ډیر خراب کو. شپږی دا داسې لیک داسې شپږی دنا پلیران انټرنیشنل ته راځي، نیشنل ټیم ته راځي، نو
دات میچو دی مول خور یو ډیر خو میچو او زول ډیر سره کانفیډنس سوما ان شاء الله دی ټورنمنٹ اف ویکټ ټیکر بر اعظم دی میچ لامل بی. د افغانستان اولمپیک ملي کمیټه او د بدني روزنې لوی ریاست له لوري په پلازمینه کابل کې د کوربه افغانستان روسي او پاکستان ترمنځ د بدمنتون درې اړخیزې سیالۍ پیل شوې. په دې سیالیو کې له ګډون کوونکو هیوادونو څخه 23 لوبغاړو ونډه اخیستې چې د درې ورځو په موده کې به په 2 کسیزه او 4 کسیزه بڼو کې خپل بخت وازمایي. د دې سیالیو لومړۍ لوبه د افغانستان او پاکستان ترمنځ په 4 کسیزه بڼه وشوه چې پایله کې 21-23 مقابل او 21-23 مقابل د میلمه لوبډلې په ګټه پای ته ورسېده. د افغانستان کرکټ بورډ د کورنی کرکټ څانګې په لارښوونه کندوز ولایت کې د رسمي لوبډلو ترمنځ د کلبونو په کچه کلنۍ لوبې پیل شوې. په دې ورځنیو لوبو کې 1.5 لوبډلو برخه اخیستې ده چې د یو بل پر وړاندې به په بېلابېلو ګروپونو کې ولوبېږي. د یادونې وړ ده چې د افغانستان کرکټ بورډ له لوري هر کال د هیواد په 24 ولایتونو کې د کلبونو په کچه لوبې ترسره کیږي چې غوره لوبغاړي د وزیر محمد اکبر خان دویمې درجې لوبو ته لار پیدا کوي. قدرمنو لیدونکو، له دې سره مو خبري ټولګه پای ته ورسېده. ستاسو له ملتیا مننه. ښه وخت.